أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. پاکی بیانوی خاص اللہ لرا ما هاغ سیزنا فی السماوات چی دی پا اسمانونو کے او هاغ سوک هاغ سا چی دی پا زمکہ کے وهو العزیز الحکیم او دے دغ اللہ غالب حکمتن والا. یا ایها الذین آمنوا اے هاغ کسانو چی ایمان مراوڑے لم تقولون ولی وائی تاسو ما هاغ سا لا تفعلون چی کوئی نتاسو کبر مقتن عند اللہ غٹ خبر دا پا اعتبار دا خبگان سرا غٹ خبر دا پا اعتبار دا غضب او دا غصے سرا عند اللہ پا نزد اللہ ان تقولو ما لا تفعلون دا چوائی تاسو هاغ سوچ کوئینا. ان اللہ یحب الذین بیشک اللہ تعالی محبت کوي د هاغ کسانو سرا یقاتلون فی سبیله چه هغی جنگ کی پلار د اللہ کی صفا سب تڑن کی کأنہم بنیان مرصوص گویا کی دیدوی حغ بنیاد محکم دیدوی حغ دیوال مضبوط دیوال محکم داس دیوال چه د وسپنی پا اوبو باندے حغا برابر کڑی او دا غی خختی د وسپنی خختی د قلائی پا اوبو د وسپنی پا اوبو د یوبل سر حغا پیوستی کڑی او مضبوطی کڑی وی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ او یاد کہاغ وقت اویل موسیٰ علیہ السلام قوم خپلتا یا قوم اے زما قوما لم تؤذوننی ولی تکلیف را کویتا سماتا وقد تعلمون انی رسول اللہ الیکم حالان کی تاسو تا علم دے تاسو تا پتا دا چی بیشک از رسول دا اللہ یمستاسو تربتا. فلما زاغو پس ہر کلا چکاگش والدوی ازاغ اللہ قلوبهم نکاگکڑل اللہ تعالی زرن ددوی. واللہ لا یهد القوم الفاسقین او اللہ تعالی ہدایت نکی قوم فاسقانتا. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ او یاد کہاغ وقت اویل عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام یا بنی اسرائیل اے اولاد د اسرائیل اے بنی اسرائیلو انی رسول اللہ الیکم بیشک از رسول دا اللہ یمستاسو تربتا مصدقا لما بین یدی من التورات او زد تصدیق کون کے یم دہا غصد چیو مخ کے زمانہ دا توراتنا ومبشرا برسول او زیر ورکون کے یم دیو رسول یأتی من بعد اسمه احمد چرازی بورست زمانا او نم ده غبوی احمد صلی اللہ علیہ وسلم.
فلما جاءهم بالبينات پس هر کله چراغلو دے دویتا بالبينات په واضح معجزو سرا قالوا نؤویل دی خلقو هذا سحر مبین دے دا جادو خکارا ومن ازلم ممن افترا او سوک زیاد ظالم دے سوک غٹ ظالم دے دہاغی چانا چی جوڑوی علی اللہ الکذبا پا اللہ باند دروغ لرا وهو يدعى الى الاسلام حالان کے رابل لکیگی دے اسلام تربتا واللہ لا يهدي القوم الظالمین او اللہ تعالی ہدایت نکی قوم ظالمانو تا یریدونا غواڑی دوی لیطفئوا نور اللہ بافواہہم چی ملکڑی دوی حغی رنا دا اللہ لرا حغی دین دا اللہ لرا ختم کی بافواہہم پخلوخ پلو باندے واللہ متم نورہ او اللہ تعالی بپور کوی اغی رناخ پل لرا اغی دین خپل لرا ولو کرہ الکافرون اگر چھ بدگنی دی لرا کافران هو الذی دا اللہ غزاد دے ارسل رسوله بالهدى چرا لگلے دے رسول خپل پہ ہدایت سرا و دین الحق او پا دین رشتنی سرا پا دین حق سرا لیظہرہ علی الدین کلہ دید پارا چ غالب کی دین حق پاغی دینون ٹول باندے ولو کرہ المشرکون اگر چھ بدگنی دیلر مشرکان